او د دې سره خوا کې دی او هغه دلته د اف سی سټوډنټ دی د موږ سره د تانې خوا سره دغه دلته کالج دی کې سبق ویلو خو د دې چې ما کله دغه کو د په دې وجه کړی ده چې یاره داسې هغه کومه جینۍ کړې ده د هغه د تر لور ده هغه د دم خوښه ده او د به هغه ته اس ام اس هم کولی چې مطلب دا چې ستا د ښځې پکچر ما سره دی او دا دي ما سره واسې د ډېر وخت نه دی لګیا و خو بیا دې وخت هم شو خو بیا چې کله ده دا قوه وکړه نو دې چا لیدلی نه و بیا یو کس چې کله موږ دغه وکړو ماسکوتن و نو د ما دې نه تپوس وکړو چې یاره ما هغه مدعي واورېدلو چې یاره دغه ټایم کې ستاسو د دې مقتول سره چې کوم دی د ترور زوی کزن عامر نومې ناست و ما تاسو څه کول دغه ټایم کې چې دا کس راغی تاسو یې هېډ کړی دی ویره دغه ټایم کې موږ چې کوم دی دا نس یو بل ته مخامخ او ویلډو مو کوله او دا سړی راغی بیا چې کله دې ما واورېده دې ما دا کړه ما ورته چې اخر دې ما انټروګیټ کړو ما دې نه مې تپوس وکړو چې دې دغه ټایم کې څه کولو نو دې به چېرې داسې یو بل سره مخامخ ناست و او دې دواړو لډو کوله او یې زه رالم او بس په دې تندي باندې مې ویشتلو نو ما اخر ولې دې ویشتلو وجه څه ده وی بس دا بس دما خپل لغه بس د سره زمانه کې دې زما ناخوښه نو مې اخر په څه وجه دې ناخوښه څه داسې ریزن دي همدم دغه پېکټ کې چې هغه جینۍ ده پېژندله که نه د وی چې لکه مطلب دی د سکول ماشوم و هغه او نو مطلب دا چې دغه ریزن کېدی شي او بیا د نه ما چې کوم دی الی قتل هم برآمد کړلو چې کوم دا د دغه کړی دی د بیا کور ته وړو د خپل یو ورور ته میسج هم کړی چې یاره ما داسې دغه مرډر وکړو نورو مونږ دې کې ډېر ایفرټس وو پر سپیشل دې کې چې کوم دی مونږ ډي پي او صاحب په نوټس کې چې دا خبر راوستله نو بیا هغې نذیر خان زمونږ ایس پي انویسټیګیشن دی چې هغې ته دا ټاسک سپیشل هغې ته حواله شو او بیا زمونږ ډي اس پي صاحب بدرشیر خان سرکل ډي اس پي چې کوم دی زمونږ هغې په دې کې باقاعده مونږ یو ټیم جوړ کړو په هغې چې کوم دی زه د هغې ټیم دغه وم بل صاحبداد خان او بل زما سره ګنرز وو خپل موبایل افسران مونږ بالکل او موږ سره ډي پي او صاحب په دې کې باقاعده مطلب دا چې آنلاین به ایس پي انویسټیګیشن صاحب او ډي اس پي صاحب او تقریبا ډېر زر موږ دا څیز ریکور کړل جرایم پیشه خلکو دا دې لپاره مثال دی دا وګورئ مطلب دا چې دی یو داسې ماشوم شهید کړلو چې دلته پکې څه میلاو شولو که نه نو پکار دا دي چې هر دي داسې قسم خپل لا بچي چې دي خلکو چې دی باندې چک ساتي چې داسې مسپنې تماچې داسې قسم دغه دي نه ورکوي او بل د هر یو څه تپوس پکاري چې بهیو چې ته کم خوازې چا سره دی دا موبایل چې کوم دي سپیشلی دا د چک کول پکاري چې دا دي نه ورکوي د دې نه دونه مطلب دا چې د یو ماشوم کور دغه شلو که نه او د هغې خاندان ته څومره لکه دغه ورسېدلو دکو رسېدلو الله کم ډېر خفه وه خو په دې بیا ډېره زیاته خوشحاله شوله چې کم از کم دومره څوک هغې ته میلاو شو او د ادرسیو ته میلاو شو چې دا اوریجنل اکیوز موږ ته چې کوم دی ارسټ کړلو نو د علاقې خلکو هغې موږ چې کوم دی زیات په 26 تاریخ باندې ماسخوتن چې دی یو الک وشت کېږي چې د هغه نوم دی جهانګیر دی تصویر دی الله ولا خیس ورکړی و د ترور زیرې ورسره امیر هغې راغلي دي او وردګه کې د نیر په غاړه باندې دواړه ګپ لګي موبایل کې ګوتې وهي او په هغه باندې فایرنګ کېږي او هغه ویشته کېږي او بیا دا ډرامه جوړه شوه ماسخوتن چې اس ایچ او صاحب زه چې موږ موجود وو په شریک باندې اطلاع میلاو شوه د کنټرول په ذریعه چې د موټر کار نه ډزې وشوې او کس پکې ولګېده او موټر کار چې وتښتېد او دا رنګ سلیټي رنګ یې دی پلانکي یې ډینګی دی مونږ چې راوړو پورې موقع ته هغه امیر الک چې دی جهانګیر الک چې دی هغه امیر دغې خو چې دی اسپتال ته وړی و چې موقع ته راغلو نو په موقع باندې مونږ سره هول میلاو شو خو پوری طور د هغې کې دی زمونږ جناب ډي پي او صاحب عرفان الله خان او ایس پی انویسټیګیشن نذیر خان هغې وي چې پوری طور موقع ته ځان ورسوئ او حالات سچویشن معلوم کړئ چې څه تقاضي دي یا برابر کړئ مو موقع ته زه ایس ایچ او صاحب انچارج انویسټیګیشن موقع ته راغلو موقع نه سره موږ سره په 2-3 قدمه کې موږ ته خول میلاو شو موږ ته دا پته ولګېده چې د موټر دا چې دا ټوله ډرامه را او دا نږدې چې ته چې څه خبره اتره ده او چې لکه ډز د نږدې نه شوی دی د پولیس کار چې د تفتیش د شک نه شروع کېږي خو ایس ایچ او صاحب او انچارج انویسټیګیشن د ډېرې ستاینې وړ دي چې لکه هغې پورې طور په دې کې د اس ایم ایس یې د هغه په موبایل باندې راغلی وي چې هغه هم دا هلک دی
چې د به په هغه باندې کې ځان مین کو او د هغه خواخو دی اوس الله تعالی که یو سړي له ښایست ورکړي نو نن سبا چې لکه د هغې به بیا دا پوزیشن چې تا سره به ګرځي بل سره به نه ګرځي د سره به کښېني د سره به نه کښېني او بیا به انجام صحیح ته به یې ولې نو خدای دې غرق کړه چې غرق شي تا ته پې څه میلو شو ګیره ګل نه زیات ښایسته او د دې نه ټول نه غټه خبره دا ده چې د دې وړوکي د پلار نوم ګل باچا ریدار ګل باچا کاکازي او د بلې ښځې نه چې هغه ښځه وفات شوې ده د هغې ښځې هم دا یو نښه وه او بیا د ګل باچا کاکا دا خپل رور ظاهر شاه له ورکړی د هغه رالوی کو سیکنډ ایئر کې د سبق وي پاک معصوم او هغه دې ظالم چې لکه هغه د نظر شو هغه چې د اوویشته په بې دردۍ سره که ټول غټه خبره دا ده که چېرې موږ دا ووایو چې د خپلو بچو نه چې لکه موږ ناخبره یو د خپلو بچو باندې موږ واچ نه ساتو دا غم دا د دې وي زما پلار زمینداري کوي نورونه دي د کاکا ته خو زمینداري کوي خو د خو بل کور وجاړ که او اوس به تم کړې افسوس کوي او دا به مو دښمني هم کور ته راوړه که د موبایل ته زه په خپله ژبه کې دجال ویم دجال نو دا به هم چېرې کم نه هر سړی په خپله غویماخ ته کړی دی که وړوکي دی که لوی دی دا لبه ورسره وي مونځ نشته اودس نشته روزګار نشته بس صرف هر سړی چې موبایل که پړستن کړي او که په کور کړي او که په بار کړي نه چې دجال د سره دی نو خپل بچي د کوټې کنټرول کې ساتئ هسې کړي دی چې لبې کوي نو د حجرې او د جوماتونو او د بیټکونو خبرې رکې شوې هغې کې په پخوا تهذیب خلکو زده کو اوس په موبایل کې هغه خبرې دي چې هغه مې په خوله راځي نه بچي دي څه د ویشتو نظر شو او سره موټرسایکلو نظر شو په 1 لاک موټرسایکل اخلو په 1200 هلمټ قدرې ولا مونږ کې تکلیف نه کو چې دا واخلو نو دا میسج در کوم چې خپل بچو باندې واش خپل بچی باندې ګرې لګ کې نه وا چې ته چا سره کې نه باسي سکه صدقه لګ وسره خپل بچو لګ ټایم ورکړي خدای نه مونږ چې هر سړی په خپل بنده دی کني د رزق وعده الله تعالی کړی د چې رزق بزور کوم مونږ رزق کې توبه د توبه بس په منډه یو هر سړی خپله خېټه وینو د بل هغه دغه نه وینو نو مهرباني دا وکړئ چې کم از کم که موږ کې لږ دین راغی موږ کې لږ پوهه راله موږ کې لږ چې هغه تهذیب د مشر کشر راغی په خدای قسم چې لکه د ښه شی هم دی خو د خطرناک شی ته هم بل نشته نو مهرباني وکړئ د خپلو بچو باندې واچ په د خپلو موبایلو باندې چې د SMS چا ته کوي د رابطې چا سره دي نو بیا به انشاءالله چې داسې خبره اتره نه خو دې سره یو بل میسج ورکوم چې نن سبا د حالاتو مطابق د سکیورټي حالاتو مطابق کې دی ځای په ځای تھرټس میلاویږي نو دا د بل ځای نه د اسمان نه څوک نه راکوزېږي زه ته یو نو که در سره یو سړی راځي او تا ته وایي چې ماله ځای راکړه خپل کلی په کروڑ کاله کې څوک نه پرېږدي مهرباني دا وکړه چې د هغې اطلاع چې دی پورې طور پولیس سټیشن ته ورکړئ چې بعید دا چې لکه سړی راغلی دی ما خواله ما سره دلته اوسېږي یا لکه دلته کې زما نه ځای غواړي نو میلمه کم از کم پخوا به میلمه پسې سړی ګرځېده خو اوس ګورې هغه میلمانه نشته اوس چې میلمه راشي هغه میلمه به ستا چې د مرګ خبر راوړي او هغه به چې ستا د علاقې د ویاړېدو د کوشش کې لکه میلمه نن سبا پخوا به خلکو شپې کولې اوس چې هر یو سړي سره رسایي ده که د پېښور نه څوک راشي او ګره ډېر اسماعیل خان له کور ته ماسخوتن له واپس هم رسېدی شي تا سره چې یو سړی شپې له پاتې کېږي یا به د جرم نه کته نه یا به تا ته قد کوي تا به غر کوي یا به ستا چې عوامو ته نقصان نه شي نو کم از کم مهرباني دا وکړئ چې څوک کډوال راځي ناشنا کس راځي هغه ویریفیکیشن په خپله هم کوئ او مقابي تاڼۍ سره هم هغه شیر کوئ نو انشاءالله موږ به ماتې نه خورو که موږ چا د تپوس وکړو چېرې رورې تاسو کول به زه خو چې د پلانکي میلمه یم نو سنت طریقه دار لاړ شه هغه سړی وله راوباسه که هغه یې پېژني چې او دا میلمه دی نو میلمه هم خوشحاله شو یاره د دې کلي ډېر نر خلک خو ځینې سړي له نیغ ورسول که چېرې ده دروغ ویلي نه دی هلته بیا نه ځي وي هلته کې خو به یې پلانکي کلي کې د سړي نه تپوس کوي نو مهرباني وکړئ تپوس ته میلمه نه کوئ نمبر 0348 پایو 0 5734 دا سرکاري نمبر دی زما زمونږ د ډي پی او صاحب هم نمبر شته په دې دغه باندې واتساپ باندې چلیږي د پاس نمبر هم شته د کنټرول نمبر هم شته په هره طریقه چې نو موږ سره رابطه ساتئ ان شاء الله موږ به په امن باندې دا زموږ ملک دی دا زموږ قوم دی دا زموږ بچي دي یقین ساته 24 غنټې موږ په دې کې
کچرې زه داسې زه دب شم او زه نو د دې عوامو به څه پوزیشن وي پورس تاسو لپاره به 24 غنټې انشاءالله هر وخت سرتلي کېږي او قربانۍ نه انشاءالله هېڅ قسمه دریغ نه کوو. زما نوم خوشیر علي دی او زه په رینجر کې ملازم وم. ما چې ړومبی واده وکړو د هغې نه یو ماشوم پیدا شو د هغه نوم جهانګیر و. هغه بیا ما بل واده وکړو دا زوی چې وم دا زما مشر ورور د هغه نوم ظاهر شاه و. هغه ته په حواله شو. نور تربیت ولا ټول هغه کړی و. زه یې د څه نه خبر کړی نه وم. په ړومبی ورځ باندې هسپتال کې وفات شوه او دا ماشوم هلته هسپتال کې پاتې شو. درې ورځې پس بیا دا زما ورور لاړه مشر او ده راوسته د هسپتال نه. بیا ټول تربیت زه خو په ملازمت کې وم ټول تربیت ولا ده کړی دی. د ده نه د سبق او د هر څه یعنې هر یو دغه یې د ده پوره کړی دی. دې وخت کې د هغه عمر تقریبا چې 24 سال دغسې به 24-23 سال به زما ظاهر شاه نوم دی. زه خپل یو سرکاري ملازم یم ډسټرکټ سیول ډیفنس آفیسر مردان او دا زما ورور دی کشر. دا واقع چې شوی دا د ده زوی و خو دی چې پیدا شو نو په هغه ټیم د ده مور چې نه وفات شوله په هسپتال کې وه. بیا موږ د دې هغه دغه چې هغه مړی م راوړو ماشوم چې په ځای باندې پاتې شو په دغه کې په هسپتال کې. بیا ورپسې په 3 ورځ زه لاړم هسپتال ته هغه ما راوسته او چې را مې وسته بس بیا خو دی چې د بارو رینجرز کې و دی هم یو سرکاري ملازم و دی بنو ماشوم چې هغه ما بس خپلې ښځې ته حواله کړه چې یاره بس زمونږ زوی دی دا بس وراره م دی بس زمونږ زوی شو او دې ټیمه پورې موږ د هغه تربیت وکړو او د ده روټین به دغه چې سکول ته ته کالج کې یو سبق وی پی کې د هغې نه چې به راغی مونځ بیا وکړو ماسپښین بیا به دې مدرسې ته دا مخامخ مدرسه ده په دې کې چې په دې کې به ترجمه کول او د ماسخوتن مانځه پورې به دې کې ناست وو ماښام لمونځ و مازدیګر او ماسخوتن چې دا به په دې مدرسه کې کوله. نور د دغه نه موږ نو خبر د دې واقعې نه بس په دغه ټیم زما بل زوی د قاسم جان هغه کور ته راغی ما ته دغسې جهانګیر چا ویشت او هسپتال ته یې وړه. موږ هم بس مانځه ته تیارې کوو مانځه ته راوتو. هغه بیا کلي خلک مو ټول او بس هغه موقع ته م ځان موږ بس خو کلیوالو چې نو هغه بیا الله هغه چې نو زخمي چې نو هغه په دغه کې اچولې په ګاډي کې وو. چارسدي هسپتال ته چارسدي هسپتال ته لاړو هلته هم چې ورسېدو نو هغې ویل چې یار دی سیریس دی پېښور ته یې ورسوئ. نو بیا موږ هم دغه شهنشاه راسره و د ده په موټر کې ورپسې لاړو امبولانس کې هغه او چې هلته ورسېدو بس هغه بیا تقریبا ایکسپایر شوی و ټیم پکې بیا ډېر نه و. نو هغه بیا موږ واپس رالو دغه دپاره چارسدي هسپتال ته هغه ویل سچور صاحب چې نو دیم راغلي علي اکبر خان دی نور سلیم خان دا ټول به سره وو. نو بیا دې دغه مو وکړو تپوسونه موږ ته خو په هغه ټایم کې څه پته نه وه داسې. نو بیا چې دوی د اف آی آر او دا خبرې مبرې وشولې نو موږ بیا په هغه ټایم خو موږ اف آی آر کې بیا دغه ونه کړو ځکه چې موږ ته پته نه وه موږ بیا څه بوی ګناه پکې څوک رونیسو. نو هغه بیا موږ هغې نه وروسته بیا چې ښه معلومات وکړل نو موږ ته خپل دشمن چې نه راته معلوم شو. لکه موږ ته خو خپل دغه نو معلوم موږ وایي چې کیس چا کړی دی دشمن راته نو معلوم نو موږ اف آی آر وکړو خو د نامعلوم خلاف. نو هغه بیا زموږ تاڼې والا چې علي اکبر خان دی او د دې ټول سټاف چې نو هغې خپل ښه پوره کوشش وکړو او په 24 غنټې کې دنده دی چې هغه ملزم چې هغه ګرفتار کړ او ښه صحیح ملزم و دا هم دا چې بې ګناه کس یې دغه کړی ګرفتار کړی دی او ښه خپل هغه پوره کارکردګي چې هغه ښولې. نو بس موږ ته خو بیا دغه معلوم شي چې دا یاسین نومې هلک دی د مراد زوی دی د دې کلي دی په دغه کلي کې بر اوسېږي تقریبا موږ 9 کیلومتر بره او هغه چې نو هغه دغه کړی دا جرم چې نو بس هغه کړی چې هغه هم بس دغه داسې ټلیفون هم پکې شوي دې ته دمکۍ هم ورکړي دي او ده ته هم ورکړي زما بل یو وراره دی الیاس هغه ته هم ورکړی وی چې داسې څه ډېر کنځلې هم کړي دي غیر اخلاقي حرکات هم کړي دي او یا بلکل دغه مور د بس په هغه ټایم وفات شوې ده کله چې دې پیدا شو په هغه ټایم د مور چې ایکسپایر شوې وه مړه وه یا زما نوم امیر دی او دا کوم هلک چې وفات شوی دا د نوم جهانګیر دی زما نه ترور زوی دی. دا ټایم موږ مدرسه کې سبق وویلو بار ووتلو مدرسې مخې ته کېناستو او د ځان مشغولتیا لپاره موږ لډو ګیم ولګو د مانځه انتظار هم کولو. دې کې یو کس تورو کپړو کې راغی شاه زما شاړخ نه او په جهانګیر یې ډز وکړو وتښتېدو.